مسلمان د خځې سره څنګه ژوند تېری او دیندار خځه د خاوند سره څنګه ژوند تېری. یو نیم سړی لکه خځه د انسان دی غلطي تېر شو، دی به د مور پلار به مخکې لګیا شي، هغې ته د وروڼو خویندو به مخکې به هغې ته لګیا شي. ته دیسې او ته جاهل او ته ځناور او ته په څه پوهېږې او ته دیسې او ته دا ګوره ته طریقه نه دی د خبرې کول، بل دا چې نورو خلکو ته دې مې سپکه کړه. که ته دې د تربیت ورکول غواړې او ادب ورته خوږ غواړې، کمره کې ورته ادب وښایه، ځان له ورته ادب وښایه، خبره ورته وکړه چې دا طریقه ستا غلطه وه. الا دا که اوس مور پلار ته نمبرې سړی جوړې، هغه جدا خبره چې یعنې زه هم تکړه یم باتور یم. دا دې دوه خبرې مې وته دوه خبرې مې ورته واورولې. اوس که مور پلار خوشحاله، بس مور پلار په دې خوشحالي زمونږ والد صاحب الله دې په رحمتونو باران وکړي، هغه قصه کوله د خپل یو ملګري چې هغه زمونږ کلیوالو مړلې، الله دې هغه هم وبخښي. وایي هغه راته لګیا وایي چې یوه ورځ د بهر نه راغلم کور ته، غوسه ومه، ډېر غوسه ومه. نو بس وایي هسې بس هغه ښځې سره مې خبره ورانه کړه، یو دوه ګزاره مې وواله. کله سړی غوسه وي نو بیا به کمزوري ځي ورځي که نه. نو بیا هغې راله روټۍ نه راغسته او خفه وه، کمره کې ناسته. وایي دې مور مې هغه چابي راواسته، مشرانو ښځو سره پټه چابي اکثر غاړه کې، او دا صندوقونه یې کول او کړو، دا هرڅه او شملې او کوچه او ماسته او پی او هر څه ماته یې ښودي، دکې ډوډۍ پاور ځای کې راوړي. وایي ما ورته چې مور که دا کیسې روزه نه به د دې دپاره دولې ته وامه، خدای شي نه راوباسه، تا تا کوم ځای کې پټ کړي. بس مور پلار په دې خوشحالېږي، خو ته به دې ته نه ګورې چې زما مور پلار په یو ناروا کار خوشحالېږي نو ته به خوشحاله. نه، ځکه مشهوره خبره ده، لکل مقام مقال، د هر ځای خپله خبره ده، خپل کار دی. بچی به هر ځای کې بېزته کې نه، هر ځای کې به ورته کاریږي نه، هر ځای کې به کچه کې نه، بلکې هغه ته داسې محسوسه که چې ته غټ سړی. بله نقطه یاده کوي، دا د بچو په تربیت کې ډېره اهمه ده. همیشه د بچي په مخ کې دا مه وایه چې دا وړوکی دی، دا خبره ما ډېره نوټ کړې ده. یا بچي ته ویل چې ته وړوکی نه، نه یو ځای راغی ته ورته داسې ویلی چې دا مشر یې ته کشر یې، جدا خبره. دا خبره نه ده، دا په ماشوم باندې سلبي اثر کوي. ته وړوکی، ته وړوکی، ته وړوکی، ته وړوکی، هر ځای کې هغه دا خبره اوري، د عمر له وړوکی پاتې شي. ته به ماشوم ته دا محسوسې چې ته څه ته غټ سړی، ته ذمهوار یې، ته به ذمهواري سرته رسوې. ماشوم عادت کوي د ذمهواریانو سره. دا خبره ورته عمر له مه کوه چې ته وړوکی او ته وړوکی. زه ګوره په دې راته داسې یو دلیل پیش کړم. انس رضی الله عنه روایت ته په صحیح مسلم کې دی، وایي رسول صلی الله علیه وسلم په ما پسې راغی او ما د ماشومانو سره لوبې کولې، ځکه انس بن مالک مخپله وړوکی. کله چې هغه د رسول صلی الله علیه وسلم خدمت شروع کړ، د هغه لس کاله عمر. نو رسول صلی الله علیه وسلم په موږ باندې سلام واچو په ټولو، فبعثني الى حاجه، بیا زه یو کار له ولېږلم چې ته لاړ شه دا خدمت وکړه. فابطأت على امي، دا هغه خدمت ته لاسه زه کور ته ناوخته شو په ما باندې، مورو به انتظار و. وایي چې کله زه ورغلم مور رانه تپوس وکړو چې ما حبسک، څه شي لیټ کړي. وایي ما ورته وایي چې رسول صلی الله علیه وسلم یو خدمت له لېږلی و. وایي راته وایي چې ما حاجته، خدمت یې څه دی، څه خدمت و؟ وایي ما ورته وایي چې انها سر، دا خو د رسول صلی الله علیه وسلم راز دی. وایي راته وایي چې بچیه لا تحدثن بسر رسول الله صلى الله عليه وسلم احدا، خبردار د پیغمبر راز ګوره چاته بیان نکي. دې ته وایي بچی ته ذمواري ورکول. عمر له سړی بچی ته وایي ته ماشوم، ته ماشوم، زه خیر دی زه به یې کومه، که مزدوري ده وایي زه به یې کوم، که کاروبار دی زه به یې کوم، که بل څه دی نه نه زه به یې کوم، دا وړوکی دی نه پرېږده، دې د وړوکوالي نه په دې پوه که چې ستا په اوږه ذمهواریانې دي. اوس وګوره مور بچی پوه کوي چې ستا دا ذمهواري ده چې د پیغمبر راز به ګوره چاته نه بیانې،
دی وته نه چې نه خیر ته کوم ماشومی کې ته وېسه خبره نه ده موږ اکثر دي شي وایو کور کې زه خیر دې ته ماشومی ته کولای شي نه اگر که موږ ته پته نه چې دې ماشوم دې الله یې نه رانیسي خو ته به هغه ته د دې خبره مخامخ په مخه نه کوې چې ته ماشومی نو ځکه زموږ هغه د 50 کالو ځوان څه پاتې شي هغه ماشوم پاتې شي زموږ د 150 کالو ځوان اگر عمر له ماشوم پاتې شي نو دا خبره یاد کړئ چې بچي دته دا محسوسه کچې ته سي ته لوی سړی ستا په اوبو ذمواري ده او کله نا کله یو کار ورته اسې حواله کوه ته یې کولی شي یو خدمت دی ته یې پخپله کولی شي یو کار دی ته یې کولی شي او دته وه ته یې وکړه چې دی عادت شي دې سره دته پته ولګي چې زما په دنیا کې مقصد صرف ټیک ټاک او فیسبوک او یوټیوب یا سونډی اړول اړول نه دي په دنیا کې د اوسېدو مقصد باندې پوه کړه چې هغه د الله بندګي ده بیا ستا په اوږو ذمواریه نور هم پرتې دي ته څه ماشوم نه یې ډېر مور پلار ډېر مور پلار په دې نقطه کې په تربیت کې ښویېدلې دي او څه وایي وایي نه زه په زما د بچی نازبین دی دا ټکی هم ډېر نامناسب دی نامناسب په دې دی هر سړي ته خپل بچی نازبین دی بعض وایي دا یو دی ځکه نازبین دی نه د چا چې لس دي هغه هم نازبینان دي بچی مور پلار ته ګران دی که هغه لس وي که شل وي او که هغه یو وي او که دوه وي خو ته به داسې نه کې چې د بچی سره دومره محبت وکړې چې د هغې منفي اثر یا سلبي اثر په بچی باندې وشي بله خبره اهمه د ټولو نه غټه مسله چې د بچی د تربیت پکې خیال ساتل پکار دي کنه او مسلمان د دې ډیر خیال ساتي دیندار مسلمان هغه د عقیدې جانب بچی ته الله هوا بچی ته پیغمبر هوا بچی ته د دین عقیده هوا اصل چې زوی د زموږ عقیده ده موږ دا یو موږ د الله په باره کې دا وایو موږ د پیغمبر په باره کې دا وایو زمن په آخرت ایمان دی الله ته ودری دی دا بنیادی مسائل دی چې ته به بچی ته کوي نن سبا اکثر پلاران چې ټلیفون وکړي یا بچی سره ملاو شي دغه ته پوښتې کوي ها سکول کې سبق څنګه روان دی کاروبار څنګه شوله بس کرکټ ته فوټبال ته پکې واوړي د هغې ته پوښتې کوي خو دا ته پوښتې کوي چې بچی ته الله پیژنې الله څوک دی نه نه وایي موږ خو وایو نه چې زموږ په الله ایمان دی بس ده به یې زده کړي نه ته به دته عقیده ښیې د وړوکوالي نه وړوکوالي نه چې دې ماشومی ته به دته دا ټکی ښیې الله څوک دی پیغمبر څوک دی قرآن څه ته وایي حدیث څه ته وایي آخرت څه ته وایي قیامت څه ته وایي جنت او جهنم څه ته وایي ته به دې په دې خبرو باندې پوه کې او هغه حدیث ته اوسته نه دی یاد چې عبدالله بن عباس رضی الله عنهما وایي زه د رسول صلی الله علیه وسلم سره په سورلۍ باندې سورو وی ما ته وی یا غلام اے ما شوما یو سو خبرې د ته خیمه یادې ساته بیا ته خبرې وکړې کړه چې د الله د دین حفاظت کوه الله بستا حفاظت کوي او کله ټول امت را جمع شي تاله نقصان نشي در کوله مگر دومره چې الله سمره وکړي او کله ټول امت را جمع شي تاله فائدې در کول غواړي نشي در کوله مگر دومره سمره چې الله وکړي او کله چې مرسته غواړي نو د الله نه غواړي دا اوس عقیده نه ټوله عقیده ده ټوله او چاته خی ماشوم دی